تازه ترین اپڈیٹ تاسو سره شریکوم او ویډیو به هم تاسو وګورئ چې علی شاه 007 په پیښور صدر کې په ډزو باندې اوجل شو. بالکل ویډیو به تاسو وګورئ چې دغه دغل تاسو کول چا وجل د قاتل گرفتار شوی کنه د گرفتار شوی مکمل تفصيلات به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. دوستانو علی شاه 007 نوم سره به تاسو واقف شئ چې هغه په سوشل میډیا باندې کومه ګندګي خوروي کومه بے حیايي خوروي. نن سبا په ټیک ټاک باندې هم یو کار شروع کړی دی چې هغه کار دا دی چې هغه پکې هر وخت چې دی د خپل جسم حصے خي کومه بے حیايي بے شرمي شروع کړی دی. سورج وړاندې دی ویډیو هم خوره کړې وا ویلی چې ماته دمکیان را کول کیږي زما غلط تصویرونه غلط غلط ویډیوګانې خلک په سوشل میډیا باندې وایرل کوي او وایي چې دا خنه کوي ما سره. خو په یاد لري چې دی دا کارونه ولی شروع کړی دی. دا چې کله دی بے حیايي شروع کړی دا نو دی دغه بے حیايي سله دی ته ملاویږي او په دغه وجه باندې خلک د دې غلط تصویرونه غلط ویډیوګانې وایرل کوي ځکه چې دی د همدې لپاره دا هر څه اپلوډ کړی دی. اوس مهال چې د دې د مرګ خبر په سوشل میډیا باندې ډیر زیات په تیزی سره خور شو او خلک وایي چې دا وجل شوی دا په پیښور صدر کې نو موږ معلومات کوو مکمل تحقیق برا غونډو. د هغې نه پس به تاسو ته تفصیل درکوو چې آیا دغه رښتیا علی شاه 007 ده که نه. ځکه چې د دې نه وړاندې د دې په پلار باندې هم ډزې شوې وې هغه هم ویشتل شوی و چې بیا ترې خپه کټ شوله. په دوی باندې یو بل ځای کې هم ډزې شوی وې چې بیا یې دعوا په جان حبیب باندې کړې وه. یعنی د دوی مخکې هم دغه لانجې چلېدلې او الیب خان شیرپو سره هم د دوی څه وخت دغسې مختلف قسم سوشل ورکران یا کوم د میډیا کسان دي هغوی سره د دې لانجې چلېدلې دي. نو ځینې کسان دا وایي چې په دوی باندې ډزې رښتیا شوي خو تر اوسه پورې د دوی د خپل پیج نه یا د خپل اکاونټ نه داسې څه خبر نه دی خور شوی. خو کوم ویډیوګانې چې په سوشل میډیا باندې راځي خورېږي نو یقینا چې هغه د حیرانتیا وړ دي چې دوی په باره کې د مرګ خبرونه خورېږي خو دوی مړه شوي نه دي او تر اوسه پورې داسې اپډیټ موږ ته نه دي رارسېدلي. نو تاسو که څه معلومات دوی باره کې لرئ یا دوی سره څوک نږدې اوسېږي او که هر څوک څه معلومات لري ضرور موږ سره شریک کړئ. تاسو سره به په آینده کې د دوی باره کې تازه ترین اپډیټ شریکوو. خو تر اوسه پورې موږ ته همدغه خبر او همدغه ویډیو رارسېدلې وه چې په علی شاه باندې ډزې شوي دي. البته نور تفصیل لا تر اوسه پورې په لاس نه دی راغلی چې تفصیل مخې ته راشي. تاسو سره به ضرور شریکوم. دا چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ چې تاسو ته تازه ترین اپډیټ نور هم ملاویږي.